پښتون زلمی ته اجمل خټک لیکي. زلمی را پاسیږه د تاریخ جرس غږیږي، زلمی را پاسیږه د تاریخ جرس غږیږي، د ژوند نوي منزل ته کاروانونه روانیږي. پښتونه د بابا د ملي فکر لار نیسه، پښتونه د بابا د ملي فکر لار نیسه، دا نور ماملي خو په قدم قدم خرڅیږي. د غیرو په دې لویو لویو چغو غلط مشي، د غیرو په دې لویو لویو چغو غلط مشي، منزل چې ورته وشکاري په تا به را سرخیږي. یارانو جامې رنگ کړي چې سبا ګنې اختر دی، یارانو جامې رنگ کړي چې سبا ګنې اختر دی، ناره کړه شنخالۍ چې د چارګل به مې سکیږي. خبره خو زموږ نن د زهرو د شامار ده، خبره خو زموږ نن د زهرو د شامار ده، رنګونو د پیټار سره شامار کله بدلیږي. دوکه په قرارداد او بیانونو باندې نشئ، دوکه په قرارداد او بیانونو باندې نشئ، د سپي کژه لکۍ په غپېدو کله سمیږي. وایي دوکه په قرارداد او بیانونو باندې نشئ، د سپي کژه لکۍ په غپېدو کله سمیږي. تکل د سر دریاب د خپل مرام د لارې وکړه، تکل د سر دریاب د خپل مرام د لارې وکړه، دا نورې که سخلی دي که بنګلی دي نه خپلیږي. تیارو ته ګورمه د خیبر ستورې شغله شه، تیارو ته ګورمه د خیبر ستورې شغله شه، دا تورې بلاګان شپې به دغسې اوسیږي. بس راشه د خټک د مینتوب خبره واوره، دا قوم دې د کرسۍ په لیونتوب نه ابادیږي. زلمی را پاسیږه د تاریخ جرس غږیږي، د ژوند نوي منزل ته کاروانونه روانیږي.